ملګرو دا نه منشن باندې تي بس بس نه ټرین سټېشن تي په دې ورځ کې موږ ځو په دې ټرین کې دا ای سي ټرین تي ډېر تیزی په 200 سپیډ کې 220 تیز کې ځي دا د منشن باندې تي دا ټرین سټېشن دی دا غزي دا ترین کې موږ راغلو دا اوس بیرته ځي دا د ډولفن مایی په شکل جوړ شوی دی دا ټرین اوس یې مخ ته ښکاره کړم ته وراستی دیم دا دی ورته ګور وخت تصویر وخت اوس هلته کښې پکښې نه ته زه ساده کار وایم نغینه ګور مخې دا جوړ شوی دغه د لاین زوی دغه منشب بانو پرته یي هغه څه ته بکان راخیست اوږده اوږده بیکونه ورسره دا د منشن بانوک دی خو د ترانسپورټ تر هغه نه دی ښایسته دا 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 مسکاستر سبیکونه ډېر هغه تر هغه رسۍ تر ټرینه خوا نه ښکاره کړه